سی احمد شاه راته پیدا کړې، مشکي عالم غوندې ملا راته پیدا کړې. ولې دا زما پښتون ټبر او په څه باندې وژل کېږي لر او بر. دا زما د ارمانونو سترګې سرې دي، که تر شا مې د منظور پښتون نارې دي. اپریدو مومن شینوار او یوسفزیو، بنوڅي مروت خټک او څکزیو، داودزي بنګخ کاکړ او سالارزیو، له داوړ وزیر مسعود او څکزیو. یم ولاړ په خپلو مټو مال اعمال یم، دبدبه مې د خوشحال د ستر خوشحال یم. زه به خرڅ نشم هیڅکله پروپو، پښتنو درته قسم خورم په پښتو. حق به اخلو که موسر تنول ویږي، د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ وریږي، د شپک غې کې توده وینه جاري ده. څوک د شپې تر نیمایي سندرې وایي، مولانا صاحب، څوک د شپې تر نیمایي سندرې وایي، څوک مستان تر سبایي سندرې وایي، څوک سحر وختي د سوال پر تخته ناست دي، ګرد د ورځې د اوبال پر تخته ناست دي. څوک چکر لذي چورلکې لري خپلې، د چا نشته د پښو لاندې چپلې. څوک په لس چته ماڼۍ کې اوسېږي، په چا باندې بیا زړه خیمه څڅېږي. څوک د قبر ځای هم نه لري حیران دي، څوک د قبر ځای هم نه لري حیران دي. څوک د سل جریبه ځمکو خاوندان دي، چا د خوښې او د شرنګ جامې اغوستي، چا په خپلو وینو رنګ جامې اغوستي، چا د سر ویښته شکولي بورې کونډې، څوک له ډېرې عیاشۍ ګرځي بربنډې. چې هر وخت راځي رازه وینه جاري ده، د شپک غې کې توده وینه جاري ده. د پاسبان بیا تندریزې ورځې ګرځي، د غضب مټې کشکړې لنده ناست دي، د برېښنا له سپینې خولې ګلۍ وریږي، د شپک غې کې توده وینه جاري ده. نه پروا د چا لرم خپله اغوندم، زه آزاد یم خپله خورم خپله اغوندم. چې اسلام پکې اول مضمون وانخلم، په یوه خود به تش پښتون وانخلم. خان ترکې ببرک خان میرزمان خانه، پر قبرونو مو رحمت شباکو خانه. باچا خان او ایمل خان که افضل خان وو، پښتانه و دوی سوچه مسلمانان وو. بربادي د دې هیواد له هغه راسي، دا هیواد شلو برباد له هغه راسي. د قدرت ګدۍ ته اشا ورسي خامشه، د نادر کورنۍ بیا راځي خامشه. له اکبر او له امان بخښنه غواړو، د دې خپل څیرې ګریوان بخښنه غواړو. له داود بخښنه غواړمه بخښنه، له خطره خالي نه د سرخندنه. که ویرېږې نو په کور کښېنه دننه. سیاستوال تش په وعدو خلک خوشحال کړي، غواړي بل د ځان په ګټه استعمال کړي. پخوی مال ګوړه درنه ترشیږي، که نور څه وایم خبر رانه لوسیږي. د کیمرې تر مخ پښتو مسلماني ده، د پردې تر شا خبره میداني ده. امنیت که په دې حال وي پولیس مشره، دا وړی به شړی نشي